بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دي. اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل چی دا منافقان تال راشی نوائی منگا گواہی کوو چی تو بے شک دا اللہ رسولیے آو اللہ تا معلوم دا چی تو ضرور دا اللہ رسولیے خو اللہ گواہی کوی چی دا منافقان بالکل دروغ چندی. اتخذو ایمانهم جنتا فصدو عن سبیل اللہ انهم ساء ما كانوا يعملون. دوی د خپل قسمونو نه ډال جوړ کړی دی او په دې طریقه دوی د الله د لارې نه په خپل هم نه شوي دي او بل هم نه کوي. دا خلک ډیر خراب کارونه کوي. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. د دې ټول هر څه وجه دا ده چې دې خلکو ایمان راوړو بیا یې کفر وکړو نو ځکه یې په زړونو مهر اوهالې شو اوس دوی په هیڅ نه پوهیږي. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّى يُؤْفَكُونَ. جِوَرْ تَغُورِ نُجُسَيْبَي در ته ډیر شانداری ښکارا شي چې خبرې کوي نوای به چې خبرو ته مې غوږ وې خو په اصل کې دوی په شان د لرګو دي چې دیوال ته ودرولې شوي وي په زور هر آواز د خپل ځان خلاف ګڼي. دوی پاخو دشمنان دي د دوی نه ځان ساته د الله غضب دی په دوی باندې دوی کم خوا واپس بوتللی کیږي. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ. او کل چی دوی تا اویلی شی چی راشای چی دا اللہ رسول ستاسو دا پارا دا بخنی دعا غاڑی نو دوی سرون تاو کری او توی وینه چې دوی ډیر په غرور سره دراتلو نه منع کیږي. سواء علیهم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم لن یغفر الله لهم ان الله لا یهدی القوم الفاسقین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کته د دوی د پاره د بخنی دعا اوغاړي او کو اون غواړي د دوی پاک کی یو شان دا الله با هرگز دوی معاف نکړي. بشکا الله فاسقان خلقو ته هرگز هدایت نکوي. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. دا هم هغه خلق دی چې وایي چې د رسول په ملګرو باندې خرچ بند کړی چې خواره شي حال دا چې د ځمکې او د اسمانونو د خزانې مالک الله دی خدا منافقان نه پوهیږي. یقولون لئن رجعنا الى المدینه لیخرجن الاعز منها الاذل
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون دوی وای چې مونږه مدینه ته واپس ورسو نو څوک چې عزت والا دی هغه به ذلیل کس دا غزینه بهر وباسي حالکه عزت خو د الله او دا غو د رسول او د مؤمنانو د پاره دی لیکن دا منافقان بوهيكنا. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون اي مؤمنانو ستاسو مالونا او ستاسو اولاد دی تاسو د الله د یاد نه غافل نه کړی او سوک چې داسي وکړي هم هغوی په خساره کې پاتې کیدونکو خلک دی وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين کم رزق چی مونگ تاسو لدر کڑے دے داغینا خرش کڑے مخکی دا دینا چی پا تاسو کی چاہتا دا مرگ وقت راشی او بیا پا هاگا وقت کی اوائی چی اے زمان ربا ما تا دی یو سورز مولت نور ولی رانکڑو چی ما صدقه ورکڑے وے او پنیکانو خلقو کی شامل شوے وے ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها واللہ خبیر بما تعملون حال دا چکل دا چا دا عمل دا پورکی دو نیٹا راشی نو اللہ ورلا هرگز نور مهلت نور کوي او سچ تاسو کوي الله دا غینه خبر دی